دا د اپمین دریم پارت دی. اول او دویم پارټس د لیدو دپاره لاندې په لینکس کلیک کئ. د کهانۍ په سټارټ کې موږ اپمین اینو چې د خپلې ښځې او د یو زوی سره په هانګ کانګ کې اوسیږي. د اپ مشر زوی د پړایي دپاره یو بل ځای ته تللی یي. بیا موږ بروس لی اینو چې په اپ پسې راشي او غواړي چې د اپ شاګرد شي. بروس لی اپ ته وایي چې زه مخکې هم په تا پسې د مارشل آرټ د ټریننګ دپاره راغلی وم، خو تا ماته وی چې ته اوس ډېر وړوکی یې، کله چې لوی شوې نو بیا راشه. اپ بروس لی ته وایي چې زه ولې تا خپل شاګرد کم، نو دې اپ ته وایي زه په فایټ کې ډېر تیز یم. اپ د بروس لی د فایټ سپیډ چیک کولو دپاره د ده طرف ته ډېر ښه سګرټ غذاري کړي. نو بروس لی دا سګرټ په ډېرې ښکلې طریقه په خپه ووهي، خو اپ دله هیڅ جواب ورنه کړي. بیا اپ بروس لی ته دروازه کولاو کړي او دې بهر لاړ شي. د اپ وړوکی زوی په اسکول کې د یو بل ماشوم سره فایټ کوي، خو د دې وړو استاده زر راشي او دواړه خلاص کړي. دا استاده د دې وړو مور او پلار راوغواړي اپ او د هغه ښځه اسکول ته راشي، خو د هغه بل ماشوم هیڅوک رانه شي او دا ماشوم وږی شوی هم وي. نو اپ دغه ماشوم خپل کور ته بوزي او د ماښام ډوډۍ ټول یو ځای وخوري. لږ ساعت بعد د دوی دروازه وټکولی شي. اپ چې دروازه کولاو کړي نو چې د دغه ماشوم پلار چونګ خپل په زوی پسې راغلی یي. د دواړه ماشومان بیا ملګري شي او د یو بل نه معافي غواړي. اپ چونګ ته خپل ځان معرفي کړي او بیا چونګ خپل زوی بوزي. چونګ اپ په باره کې اورېدلی یي او غواړي چې د اپ نه په فایټ کې مخکې شي. بیا موږ چونګ وینو چې د یو کس سره د فایټ مقابله کوي. چا چې د دې مقابلې انتظامات کړی یي د هغه کس نوم سینګ د خپل مالک سره میلاو شي چې نوم یې فرینک د دنیا مشهور بوکسر مایک ټایسن دی. دې سینګ ته د یو سکول د خالی کېدو ووایي. اپ د خپل د زوی د سکول نه بهر ولاړي. نو چونګ راشي او بیا دواړه خبرې کوي. اپ او چونګ په یو سکول کې د مارشل آرټ شاګردان وو او د دوی استاد هم یو وو. اوس د اپ د زوی د سکول چوټي شي او بیا سینګ د دغه سکول پرنسپل پسې راشي او د سکول د خالی کېدو ورته ووایي، خو دا پرنسپل ورته نه وکي. نو سینګ په پرنسپل زبردستي کوي او وهي. نو دغلته اپ زر راشي او د سینګ لاس ونیسي. بیا اپ پولیس ته فون وکي. بله ورځ سینګ سکول ته ټالۍ اچولې یي، خو اپ سکول خپل د شاګردانو سره واپس کولاو کړي. دغلته د سینګ کسان هم ولاړي. نو د دې د وجې اپ خپل د یو شاګرد سره د شپې د سکول چوکیداري کوي. بیا د سینګ کسان راشي او سکول ته دنده شي او ټول کلاسونو ته اور واچوي. اپ چې دوی ویني نو فایټ ورسره شروع کړي. د سینګ کسان د پرنسپل مخ پټ کړي او د ځان سره یې بوزي، خو اپ د پرنسپل په بچاوالو کې ناکامه یي ځکه چې د سینګ کسان ډېر یي او ټولو په اپ حمله کړې. او بیا دغلته چونګ راشي او پرنسپل د هغه کسانو نه بچاو کړي. چونګ د سینګ ټول کسان ووهي. اپ هم په فایټ کې مصروفه یي. کله چې اپ چونګ د سینګ کسانو سره په فایټ ویني نو ډېر خوشحاله شي او بیا د سینګ ټول کسان د هغه ځای نه وتښتي او ټول خلک د اپ شکریا ادا کوي. اپ هم چونګ ته شکریا وکړي. چونګ د مارشل آرټ د سکول د کولاوالو دپاره یو ځای ویني، خو د ده سره پیسې کمې یي. نو دی واپس د هغه ځای نه لاړ شي. د اپ ښځه ناجوړه یي نو یو میډیکل سټور ته لاړه شي او ځان له دوایي واخلي. اپ د سکول د حفاظت دپاره د سکول په خوا کې ناست وي. نو دغلته یو سړی راشي نو اپ ته د سینګ د بدو کارونو شکایت کوي. دا سړی د سینګ استاد وو. اپ د هغه سړي سره په سینګ پسې راشي. دغه سړی سینګ ته نصیحت کوي چې د دې ټولو بدو کارونو نه قلار شه، خو سینګ خپل استاد ته ډېرې بدې ردې ووایي او دغه استاد سینګ له په مخ سپېړه ورکړي. نو سینګ له ډېر قهر ورشي او خپل د جیب نه یوه چوړکۍ راوباسي او غواړي چې خپل استاد پې مړ کړي، خو اپ استاد بچاو کړي او بیا د سینګ ټول کسان په اپ حمله کولو والا یي. خو اچانک پولیس راشي او څوک فایټ ته پرې نه دي. د اپ ښځه خپل علاج دپاره هسپتال ته لاړه شي. نو هلته ورته ډاکټر ووایي چې ستا کینسر دی، خو دا اپ د خپلې بیمارۍ په باره کې هیڅ څه ونه وایي. چونګ یو ځل بیا د یو کس سره د فایټ مقابله کوي. نو سینګ چونګ له ډېرې پیسې ورکړي او خپل د ځان سره یې شریک کړي ځکه چې چونګ له د سکول د کولاولو دپاره
پیسې پکاري. سینګ چونګ خپل په استاد پسې ولېږي او چونګ د هغه استاد لاس مات کی او بیا یو نرس د سینګ په حکم ایپ ته ټلیفون وکي چې استاد ته هسپتال ته غوښتلی یې. ایپ چې هسپتال ته راشي نو استاد ورته وایي چې ما خو تا ته ټلیفون نه دی کړی. بل طرف ته سینګ د خپل کسانو سره د سکول ټول واړه یو ګاډي ته واچوي. په دې وړو کې د ایپ او د چونګ زوی هم وي. د ایپ یو شاګرد د دو سره فایټ وکي خو کامیاب نشي. سینګ دغه شاګرد ته ووایي چې په 2 غنټو کې پرنسپل مال راوله کنه دا ټول واړه به مړه کم. ایپ چې کله واپس سکول ته راشي نو د وړو د تختولو نه خبر شي او زر په سینګ پسې د هغه سي تلار شي. خو ایپ هیڅ نشي کولی ځکه چې د سینګ په قبضه کې ټول واړه یي. بیا چونګ راشي او خپل زوی بوزي ځکه چې سینګ د چونګ زوی نه پیژندو. سینګ بیا ایپ ته د 11 کسانو سره د فایټ کولو دپاره ووایي. ایپ د دو سره فایټ شروع کی. د چونګ زوی خپل پلار ته وایي چې زما نور ملګري هم آزاد کا. نو چونګ واپس راشي او د سینګ د کسانو سره فایټ شروع کی. دا کسان د ایپ زوی تختول غواړي خو ایپ خپل زوی بچاو کی. بیا دغلته پولیس راشي خو سینګ د هغه زیره په تښتېدو کې کامیاب شي. بیا ایپ خپل زوی کور ته راولي. د ایپ ښځه چې خپل زوی روغ ویني نو ډېره خوشحاله شي او بیا ایپ ته خپل د بیمارۍ په باره کې ووایي. نو ایپ ډېر خفه شي. د سینګ مالک فرینک سینګ د کار نه وباسي او یو بل کس چې یو بوکسر په ایپ پسې ولګي ځکه چې فرینک د ایپ پټو په اخبار کې ویني او پوه شي چې د ایپ د لاسه پرنسپل مړ نه شو. ایپ خپله ښځه هسپتال د بوزي نو دلته ورته پته ولګي چې د دې په دې دنیا کې صرف 6 میاشتې پاتې دي. کله چې دواړه د هسپتال نه راوځي او یو لفت ته دنده شي نو دغلته د فرینک هغه کس هم راشي. ایپ د دې کس په ارادې پوه شي او خپله ښځه خپل شاته کی. دغه بوکسر په ایپ حمله وکي خو ایپ دغه کس حملې ته پرې نه دی او د لفت نه په وهلو بهر وباسي او اخیر هم هغه بوکسر خپل هار ومني او د هغه ځای نه لاړ شي. بیا ایپ په فرینک پسې راشي او ورته وایي چې زمانه نور قرار شه. نو فرینک ایپ ته وایي زه به ستا په یو شرط قرار شم او هغه شرط دا دی چې ته زما سره په 3 منټو کې په فایټ کولو کې حرام نشي. بیا فرینک الارم سیټ کی او د دواړو فایټ شروع شي. فرینک ایپ په سکون وهي خو ایپ ته ځان بچاوهي. بیا ایپ ته د فرینک د طاقت اندازه وشي. بیا ایپ د فرینک په خپو وهل شروع کی او فرینک په ځمکه راواچوي خو فرینک ایپ خپل د ځان نه لرې غوځار کی خو ایپ هار ونه مني او واپس وردیږي. فرینک بیا په ایپ حمله وکي او په مخ یې وهلو والی او ایپ هم غواړي چې هغه ووهي خو بیا الارم شروع شي او د دو ټایم پوره شي او ایپ لاړ شي. وسچونګ د مارشل آرټ سکول کولول غواړي او دی په اخبار کې د ایپ د بهادرۍ خبرې پړاو کی نو په هغه اخبار والا کس پسې راشي او څه پیسې ورله ورکي چې زما په باره کې هم په اخبار کې ولیکه. زما مارشل آرټ د ایپ نه بهتره دی خو نیوز والا د ده خبره ونه مني. نو بیا دغلته چونګ د یو سکول ماستر هراو کی او د نورو سکولونو ماستران هم هراو کی چې د دې سره د چونګ نوم او پټو په اخبار کې چاپ شي او په ټول ښار کې د ده عزت هم زیات شي. چونګ د ټولو خلکو په مخ کې ایپ د مقابلې دپاره چیلنج کی. ایپ د ټولې خبرې په اخبار کې پړاو کی خو ایپ د چونګ په چیلنج هیڅ اکشن وانخلي او خپل زیات وخت خپلې ښځې سره تیرول غواړي. ایپ په بروس لی پسې راشي او خپل شاګرد کی. اوس د فایټ ورځ راشي او ټول خلک د ایپ انتظار کوي خو ایپ را نشي ځکه چې د ایپ د ښځې حالات ډېر خراب شوي او په هسپتال کې د ایپ ښځه چونګ ته د ایپ سره د مقابلې دپاره خط ولیکي چې د ایپ عزت خراب نشي او بیا د ایپ نه هم تپوس وکي که زه ښه وې نو بیا به تا مقابله کوله. نو ایپ ورته ها وکي نو بیا دواړه د چونګ کور ته لاړ شي. ایپ خپلې ښځې ته وایي چې ته بهر انتظار کوه. اوس د چونګ او د ایپ مقابله شروع شي. اول دواړه په ډنډو فایټ کوي. دو په یو بل حمله وکي خو هیڅوک پکې خوب نشي. د دو ډنډې ماتې شي. دواړه بیا تورې واخلي او فایټ پې شروع کی. چونګ په ایپ وار کولو والی خو ایپ د هغه د لاسه دواړه تورې غوځارې کی
او بیا دواړه په لاسونو فایټ شروع کی او د ډیر فایټ نه بعد اخیر هم ایپ چونګ له شکست ورکی. چونګ خپل د مارشل آرټ هغه بوت ښکته غوځار کی چې ځان ته یې د ټولو ماسټرانو نه ماهره فایټر لیکلی یي. ایپ چونګ ته وایي چې د مقابلې کولو نه ضروري خپل د فیملی سره وخت تیرول دي. د دې خبرو د اوریدو سره د ایپ ښځه خوشحاله شي او بیا دواړه خپل هغه ښه او بد وخت را یادوي چې د یو بل سره یې تیر کړی یي. په 1960 کې د ایپ ښځه مړه شي او د هغې پټو ایپ خپل په ګړۍ کې لګولی یي او د یادونو سره یې وخت تیروي. ایپ خپل زوی هم خپل شاګرد کی او د کهانۍ دریم پارت هم دلته خلاص شي. کو ستاسو دا ویډیو خوښه شوې وي ویډیو لایک کړئ، چینل سبسکرایب کړئ او خپلو دوستانو سره یې شریک کړئ. د الله په امان.